بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمندو کتونکو زده کوونکو، د تل په څیر د نن ورځې درس مو هغه د تجزیې عنوان دی. په دې ورځ به انشاءالله کار کوو. تجزیه لومړی پېژنو چې تجزیه څه شي ته وایي. تجزیه په لغت کې ټوټه ټوټه کېدو ته وایي، او د حساب په اصطلاح کې یو عدد په خپلو ضربي عواملو باندې ویشلو ته تجزیه وایي. یعنې تجزیه په لغت کې ټوټه ټوټه کېدو ته وایي، او په اصطلاح کې یو عدد هغه حساب ورته وایي، عدد وایو که الجبر ورته وایي، بیا الجبري افاده وایو چې په خپلو ضربي عواملو باندې وویشو چې څه شی وایي، تجزیه وایي. مثال موږ لیکو د شپږو ضربي عوامل، شپږو عدد، د شپږو ضربي عوامل څه دي؟ دوه ضربي درې. مثال د لسو ضربي عوامل، لس مساوي کېږي دوه ضربي پنځه. مثال د شپږ او لس چې موږ په خپلو ضربي عواملو باندې وویشو چې څه وایي، تجزیه وایي. اوس څنګه کولی شو چې موږ ته یو عدد راکړل شي او هغه موږ څه کوو؟ تجزیه کوو، یو لوی عدد راکړل شي. مثال موږ ته وایي چې یو سل او شل، دغه عدد څه کوي؟ تجزیه کوي. چې کله هم موږ وغواړو یو عدد تجزیه کړو، تر ټولو مهمه خبره هغه دلته دا ده چې باید قابلیتونه یاد ولرو. که چېرته دغه عدد په دوو د ویش وړو، نو لومړی په دوو باندې تقسیمو او یا یې تجزیه کوو. که په دوو نو په درې، درې نه څلور، پنځه، تر څو پورې چې د ویش واړو. لومړی که وګورو دغه عدد په دوو د ویش وړ دی، ځکه چې موږ ویل هر عدد چې لومړی رقم یې صفر او یا جفت عدد وي، نو ټول عدد په دوو د ویش وړ دی. دا چې دا عدد په دوو د ویش وړ دی، نو دلته دوه لیکو. او دوه سره چې عدد ضربو، چې د دې عدد سره یې ضرب کړو، دوه سره ضرب کړو، دغه عدد څه کوي؟ پورا کوي. نو یو پرې نه تقسیمېږي، دوه سره په ملګری په دولس بشي، دوه سره څو درک پوچي؟ دولس کوده کې شپږ، شپږ کودو کې دولس. اوس له دوه سره څو درک پوچي؟ صفر کوده کې صفر، صفر کودو کې صفر. بیا هم لومړی رقم صفر دی، په دوه د ویش وړ دی، درې دو شپږ، او صفر کودو کې صفر. بیا هم په دوه د ویش وړ دی، ځکه چې لومړی رقم یې صفر دی. یو کودو کې دوه، یو پاس شپږ دو، یو سره ولیکې لس، پنځه دو لس. بیا هم په دوه د ویش وړ نه دی، مګر په درېو د ویش وړ دی، ځکه موږ ویلي هر هغه عدد چې د ارقامو مجموعه یې په درېو پورې تقسیم شي، نو ټول عدد په درېو د ویش وړ دی. نو دا چې د دغه ارقام جمع کړو، یو او پنځه شپږ، شپږ په درې تقسیمېدلی شي، نو دغه ټول عدد هم په درېو پورې تقسیمېدلی شي. درېو سره څو درک پوچي؟ پنځلس پوره کې، پنځه درې پنځه لس. بیا هم په څو د ویش وړ دی؟ په دوه نه دی، په درېو نه دی، په څلورو نه دی، په پنځو د ویش وړ دی. یو پنځه پنځه. په دې ځای نه موږ لیکو چې یو سل او شل عدد، دا مساوي کېږي د دغو ټولو عددونو د ضرب نه حاصل سره، دوه ضربې، دوه ضربې، دوه ضربې، درې ضربې، پنځه. لیکو چې یو سل او شل دغه عدد به مساوي کېږي. دوه څو ځله دی؟ یو، دوه، درې. دوه په تاوان دي، درې ضربې، درې ضربې، پنځه. یعنې یو سل او شل عدد مساوي کېږي د دغو عددونو د ضرب سره. یعنې یو سل او شل عدد چې تجزیه کړو، دا رتري ضربي اوه.